د سوابې د دوو کلو پاچاخیل او بامخیل ترمنځ لکلونو راهیسه د نخې وشتلو سیالۍ تر سره کیږي چې د سیمې خلک مخه بولي. دواړه لوبډلې د کلي تر ټولو ښه لوبغاړي میدان ته راباسي. د لوبو په پیل کې دواړه لوبډلې په ګډه سره دعا کوي او تر دې وروسته د لوبې لپاره څلور تر ټولو ښه نښه ویشتونکي انتخابیږي. ارشاد سوابیوال د دې مسابقو تنظیمونکی دی. د غشي او لندۍ تاریخ ډیر زوړ دی او په سوابۍ کې مخه هم له څو پیړیو راهیسې دود ده. اور یہ جو مخه ہے یہ ہم پشتونوں کا ثقافتی کھیل ہے مخه زمنگ د مشرانو لوبا دا او من ان غوالو چې دا لوبا لمن زولا زکه چې زمنگ د کلتور برخه ده د همدې کبل من دا سیال جوړو او بل دا چې په دې توګه من ټول سره راټولی او یو د بل حال سره خبرې کوو ته هم یہ کوشش کر رہے کہ اس کو ہم چلاوے اور یہ ہم سے مس نہ ہو جاوے. د مخې میدان یو دیرش نیم فوټه اوږد وي او له همدې کبله د غشي راښکل ډیر زور غواړي. اقبال خان د پاچاخیل کلي تکړه لوبغاړی دی. اقبال خان د خپلې څلورمې او وروستۍ هڅې په ترڅ کې د نښې لپاره غشی په لیندۍ کې ورکړ او په خپل پوره ځواک سره یې ټکۍ یا هدف په نښه کړ او د خپل کلي لپاره یې څو پوینټونه ترلاسه کړل. چې اخیري غزاري که نه هغې ته د وړې پړې غزار وایي وړې پړې لکه اوس ماله د وړې پړې غزار راغې که ما اوشتو نو ما ځان هم بچ کړو کله مې هم بچ کړو وړ شوم ما له بیا هغې راځي که چرې ما خط کو نو ما ځان هم پړ کړو کله مې هم پړ کړو او زه بل کلي ته لبېله ځم بیا. د لوبې د وخت په رانږدې کېدو سره نښه ویشتونکي په کرار کرار د لوبو ځای ته راځي. غشې او لیندۍ یو بل ځوان ورسره راوړي. دا څه د لوبې ښکلا او دبدبه ګڼل کېږي او د یوه بل ځوان له خوا له لوبغاړي سره د غشي او لیندۍ لیږدول د لوبغاړي درناوی ګڼل کېږي. یوویشت کلن امجد خان مخه یا د غشي ویشتلو دا لوبه د سات تېرۍ یوه وسیله بولي. هغه وایي چې د غشي ویشتل یو هنر دی. هغه په لومړیو دریو پړاوونو کې درې ځله خپل هدف په نښه کړی دی او اوس څلورم او وروستي ګزار ته چمتووالی نیسي. له څلورو څخه په څلورو هڅو کې د هدف په نښه کوونکي ته مډال ورکول کېږي او د لوبو په دې روان فصل کې دا د امجد خان څلورم مډال دی چې ترلاسه کوي. یاره جی دا خو مونږ ویشتی نه شوه لینده به نه شوه راښکلی خو بس دا مشران ورسره خواري ماري کوله تقریبا څلور کاله وشو چې بس رو رو دغه شو نه اوس ښه شو تکړه شو پکې بس شوق جی مشرانو به ویشته بس زمونږ ته شوق را پیدا شو مې چینی نو بیا خواست د خپل ځای کې غزارونه کوو ځان له بزړم یو روزانه دوه غزاره مخکې کوو تقریبا. روانه سیالی برابر شوه. د سیمې خلک وایي چې د غشو ویشتلو لوبه یو شوق دی او د هر سن لوبغاړی هڅه کوي بریالی شي. په مخه کې کاریدونکي غشي او لیندۍ کابو دیرش سره کلدارۍ بیه لري. پخوا غشي او لیندۍ د جګړو په ترڅ کې کارېدل خو په سوابۍ او شاوخوا کلو کې اوس دا یوه لوبه ده او د سات تېرۍ او سولې نښه ګڼل کېږي. چې زمونږ په دې ملک کې څه وخت کې ډېر زیات بدمي راغلی وه حالات خراب و دهشتګردۍ وې نو مونږ دا لبه جوړه کړې دې لپاره ده چې زمونږ دا ځوانان او راتلونکي کولو د دې شي نه دا کم اوس چې کوم عذاب راغلی دی په دې ملک ته آیس یو نشه ده جي نو مونږ یقینا دا کوشش دی چې مونږ د خپل کشران ځان سره دې لبو د میدان ته راکاږو چې د هغې نه زمونږ د کشر کول څومره چې دی ځوانان کول دا د دې نه بچ شي. د
د مخې لوبه د ځوانانو لپاره د ساتیری تر څنګ یو ښه ورزش هم دی او د نښې ویشتلو وړتیا لوړوي. په دې توګه هغوی همداراز له خپل دود سره هم تړلي پاتې کیږي. که چیرې سیمه ییز حکومت د دې لوبې لپاره یوه اکاډمي جوړه کړي، نو دا به له نښه ویشتونکو ځوانانو سره ډېره مرسته وکړي. Thank you.